ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي دا مغا دا روح بيان دي چه کافی جمعون استاسو پا مخ کرا روان دي باس داو چه دا روح تعلق چه دے اغا دا مرگ نرستو دا بدن سر چنگئی عزیزانو دے زمانہ کی داس خلقم شتا چاغا دا مرگ نرستو انسان چدے اغا ازا وجد فتلاشا گنی مرشو ختم شو دے میدان کے عقید دے حد تر رسیدلی دی چھے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام چھے دی داغی زوات اقدس چھے دی آغا ہم مڑشو خاورشو بس ختم شو اگے کی اس پاتے ندی ندیزم کے دپاسا دے رنگ کے کارم کی گی دے اسلام پنوم باندھ او دیزم کے دا پاسا دے رنگ کے کارن کی گی چھ پیران او زیارتنا دادی درجہ کی گنی چھ اللہ یو کار نشی کولے نو دوی کولش نو دا اہل بدع چی دی آغا بیا پا دی میدان کی دی سٹیج ترسی دی نو زمونگ دا ملک چی دے سڈیر زیاد بد قسمت ملک دے آر سوک چرا پاسی او چووی نو مرگری پیدا کی ہر سوچ ما بارہا دارس کڑے دے چی کہ یو سڑے دعوو کی جز خدا ہے ما نتاسو بہو گو رہی چی داغا پا دو ورزو کی سمرا بندگان پیدا کی
یو سړی دا وایي چې زه پیغمبر یم نو تاسو به وګورئ چې د هغه څومره امتیان پیدا کړي. که یو سړی دا وایي چې زه پیر یم نو تاسو وګورئ چې د هغه څومره ډنکوپیان پیدا کیږي. زمونږ دا ملک سدا سے بد قسمت ملک دا. د دې وجه نه لویه بدقسمتی د ملک چې د هغه دا ده چې هغه صحیح علم چې کوم دی هغه د دې ملک نه ورکیږي لګیا دی. چې سو پورې په دې ملک کې صحیح علم وو آگے پورے پدے ملک اس فتنہ و فساد میں کہ وہ بم پیدا بشن و خلق بپی پوئید اس خلقم خلق پاتی نشو پوئیدن کی پاتی نشو اس قصدن تلار شا پدے غر کی کین او چای چینی زان سر یوسا او یو میا شل روز خلق تا شنی چای توری چای پی اس کا وا تو گورا دنیا بدر ماتش دنیا الک سے چل دے بزرگ راوتے دے پزنگل کی چائے ورک اوستر کی سریدی نچا سید دے نازیزان عرض میں داؤ چ مسلمان ہو داس شے پکار دے لکا کسوٹائے کسوٹائی او کانے دے مجال شتا چی آغا دروغ خبر در کی مجال شتا تپی باندے زرو مگا ناغا کانے بم چرتا غلطی نہ کئی اب ادھر تو فوراً ہوئی چی یادا سرزر دی یا پیتل دی. نن مونگ داغا کانی نم زیاد بدتری کانی کی خودم را حستا چی اگر تا حل ہوئی چی دا صحیح دے و دا غلط دے. نن تد کانی نم بتارے صحیح و غلط نہ پی جائے نو چار کلا تا پخپل ازان گوگو کرو او دا صحیح او دا غلط تمیز دے دا خپل و دماغو نا اویز تو نو اللہ پا قہر اختا کرے دس قہر اختا کری چپ پاکستان کی اگور روزانہ پسول عمر کی روزانہ سلوی اختل تمرشو دیر شل تمرشو لس الت ہلاک او ہلاک او ہلاک او ہلاک کا خبروں آورم پلانی دے کہ ہلاک او خبر پلانی دے کے ہلاک او پلانی دے کے ہلاک کا اخبار گورن پلانی دے کے ہلاک او ہلاک او ہلاک او ہلاک اس درباندے سکٹس میزائل را شوروش میں میزائل یا
یو دمر لوی بلاده لکه دی زینه دا دروازه ورته بګوري د کور د پاسه به دی تیر شي. پرون په چترال راغورځېدلی دی سلویخ کسه پکې هلاک. ابله ورځ یې د وا کیمپ چې دی هغه نشانه کړی و خو نخه خطا شوه پټو ته وغورځېد. اوس خو به دغه بازوګان دي خبر به هم نه یې په کور به در باندې راوغورځي. اکسیډنټونه وګورئ پار سړک چې ځې مړی به پراته. بیا د امن دا حال شو ستا په دې پاکستان شریف کې. دا امن دا حال چې نقاب پوش لارای روانه کی لارای خو چرته جیب به والو یا به سورې وکړو یا به څه وکړو نو زبا لکه خو پټه کار دی. پرانا ورځ نقاب پوش راضا او ثابت لارای روانوا او په صدر کې ایف جی کالج چې دی هغه د فوج په دې منځ کې دی د هغې سره په پټرول اچوه او تیلیا ورته کوه او سړی چې دی باغنے میں کامیاب ہو گئے. پولیس نے کیس درج کر کے تفشیش شروع کر دی. دغا سے وہ پلارا روانے اور ترک بشیدہ مازغب دی ہوئی چنگے دارے وہ پسرک پروت تھے پولیس براشی تفشیش شروع کر دی. دا امن دا پڈیرو کے پرانا اور اس پر سرکاری بینک ورغلی دی پر سرکاری بینک پیرے پہ ولاڑے دورز پلس بجے او سوا 3 لاکھ روپئے دا بینک نہ آؤ غلص شو وہی باغنے میں کامیاب ہو گئے. تاسو خیال را پرانا ورس تو گو رستا دا ملک دا سرکاری میک میں دا اربون و کربون روپے پیچھے دا کال خرچ دے دا دے پا موجود گئے کے ننستا ملک دا سرکار زے پا امن کے نہ دے د سرکار لارے پا امن کے ندا. پرون دو دماکی کمزے کی شوی دی کمزے شوی دی پنگ پنگ سکا ہوئی پا خبرہ پوئے گئی کنا اسلام آباد دار الخلافہ کے نو عرض میں داو چود خزی مریدانو خدا رانی ولی او انشاءاللہ خلاصے گئی بنا خدا رانی ولی او یواز تاسنت طول ملک کی رانی ولی دا دے ملک تماشے بہو کئی او انجام بہو گوری دا خدای دا وحل پستر گو خکاری. ہاں جی دا خدای وحل خو پستر گو نخکاری نو دا اس دا سی وحل شروع شوی دی چی پستر گو خکاری او وحی دی پستر گو ورطا گوری او وحی دی. نو
عرض مداو د روح تعلق د قبر سرا آپستر گو نخ کاری نو چدا کم در تپستر گو خکاری دا خوب منے کر چدا پا دنیا کے دے رونی سی اودی وہی نو آغا ذات دا مرگ نرست ستا خاور نشی رانی ولی وحلی دی نشی پا خواہ خوبا تجربے چیوی آغا دا مرگ نرستو کے دے اس تجربہ پجون کی پجون ورتا گوری زیب کم خواہ عرض داؤ چی کم قوم دا قوم دا خدای نہ باغیش او عذاب پہ راش نو اغا عذاب کی بیا اغا نیکان چی کمی اغا دا بدان و نمخ کی تباشی ولی زکچ دے نیکانو دے بدانو سرا بیکاٹ نہ اکڑے تعلق نہ اپرے ہے مڑے جوندے نہ اپرے ہے ور سرا دا پیغمبر فرمان دے چه دا تبلیغ درے درجی دی درے او تبلیغ بسوک کئی ملیان بے کئی تبلیغ والا بے کئی نا سوک چه دا کلمہ وی چه لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا سڑے با تبلیغ کئی او کنئی نئی کئی دا کلمہ دا پا دروغ ویلی دا دا دروغ جندے دا کی ایمان نشتا دا کلمہ چی تا ویلی دا نو تا خدای سر دا معاہدہ کرے دا چی دا کلمہ ما ہوئے لا او سب بلتم خیر دا منز باز تکڑو زب بلتم خیر دا قرآن ما ہوئے لو او ماز تکڑو زب بلتم خیر دا دا قرآن خبر ہے کنتم خیر امت گورا کنتم خیر امت تاسو ٹول یو بہترین امت یہ اخرجت للناس چی تاسو پیدا یہی دا خلق و دا پارا امت محمدی تا اللہ وائی چی تاسو ٹول امت یو بہترین امت یہ او تاسو خلق ولی اخرجت للناس پیدا یہی دے د پارا چی تامرون بالمعروف و تنہون عن المنکر خلق و تبنے کلار خائے او د بد لار نبے بچ کوئی ٹول امت بدا ڈیوٹی ہوئی دا ٹول امت بدا کاری پا امت کے با یو ڈالا دا سی نہیں چا با دے دین تبلیغ کری یو ڈالا با نہیں دا ٹول امت کار بدائی
نن په امت کې وګوره څوک چې د دین دعوت خلکو ته ورکوي هغې ته بد وي دا وزګار دي دلته یو سړی و هغه به د تبلیغ والاو ته تکلیفیان وي تبلیغیانو په ځای به تکلیفیان ورته وي هلکه دا ولې ویل خلکو له تکلیف ورکوي تاسو خیال را نن چې دین څوک چاته ښیي هغه ډله په خلکو بدلېږي نو وایي په ایمان چې دا خلک به بیا سبا ایمان تېری د تاسو وایي هغه ور دلته یو ملا راغلی وایي چې دا باز شو دا تبلیغ والا ویره خلک دغه دي بد نه دي خو دا بعضې کارونه یې ښه نه دي مال کوم کار یې ښه نه دی وایي چې دا سړي ته چې وایي د خدای په لار کې ووځه انا لله خدای دې کور وران که چې کور دې وران شي اوس یو سړی دي چاته وایي چې د خدای په لار کې ووځه نو دا کار ښه دی که بد دی زه تاسو وایم اوس زه تاسو ته وایم چې هلکه د خدای په لار کې ووځئ نو دا ما بد وم اندازه وکړئ د خدای د دین دپاره او د هغې د تشهیر دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله مکه پرې نه خو څلور سوه میله لرې مدینې ته لا نړو ځکه چې په مکه کې د دین کار نه شو کول بیا د طائف ښار ته په خپله لا نړو او قوم ته یې وایي چې قوم وحدوا ربکم خدای یو منئ وإلهكم إله واحد ستاسو الله يود إن الشرك لظلم عظيم خدای سره شرک ستاسو چې دی ظلم عظیم دی نو ماشومان یې ورپسې کړه او په کاڼو یې وویشتو او داسې یې وویشتو چې پڼې مبارکې د وینو ډکې شو نو جبرائیل ورته راغی چې په دې طائف دا خار په بله واړو هغه ویل نه لاس یې اوچت کو وی خدای د طائف خلکو په ما د کانو باران وکړو د دې بدل کې ته پې د رحمت باران نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لوی مقبول او خدای ته نږدې به بل څوک پیدا شي که د دې دین د پاره هغه د بدن نه وینې روانېدل خدای لیدلی دي د هغه په کاڼو ویشتل خدای ورته لیده او د هغه محبوب په کاڼو ویشتی کېده خدای ورته لیده او د بیت الله په خوا کې ابو جهل څخا لرې راوړه او د رسول الله په ملا کې نو دی دین د پاره الله هم دا برداشت کړی دی چې په سکنډونو کې دنیا ورانولی شوه او پیغمبر هم دا برداشت کړی دی او د هغې په بدل کې دعا ورته کړې نو زما عزیزانو عرض مې دا و چې ژوند نن زموږ د لیونی خوب زمون خوبونه د لیونی خوب ده زمون جون د لیونی خوب او زندگی خواب ہے دیوانے کا
زندگی خواب ہے دیوانے کا، نہ سمجھنے کا اور نہ سمجھانے کا. دا جوند لیونی خوب دے، نہ پخپلا پی پوئی گو نہ بل پویو لے. نن زمون زندگی دے لیونی خوب دے، نہ خپلا پوئی گو نہ بل پی پویو لے. دا دے وجنا پا دے سو چکئی چنن ستاسو جون چی دے دا یو فراڈ او دوکا دا. ستاسو زندگی ٹولا دوکا دا، فراڈ دے. آغا دے یو اپریدی کیسا دا، غنم و زکات عشر پہ واجب شوے ہو، پمنگی کے غنم واچول او د نقد روپو پی پنځه روپے فرض شوے. نا غنم ولان دی پنځه روپے کی خو پی د پاسه غنم واچول او مولا لے رو. وچ استاد دا اخلاص مول دا قبول کړ، هغه قبول کړی. نو چه داسی جماعت پی ازارا پوری لارو، نو بیارا گه چه استاز تا پا دی غنم و چکی نا ناغ دیوارو بیواخل دا غنم مالا را کزا بی کالا یوسم نورو غنمو که بیواچم برکت بش. مولا خیال کرده چه زناغ دا روپای والا پا تندر دیو لگی غنم چکی. اس دا تربیت دا ملا چا کرے دے جستا کور کی مڑے ہوشی طالب و ملا تا پیسے کمی ملوشی، ملا درے درے مانا کنزل کئی بجمال اغس خاتوی شون کی تم کنزل کئی جدا سد بد زناور زوی پی مشر کرے پلانی لے ڈیرے ور کی مالے کم را ستال تا کور رانی او زد دل تا پبوسو پو ونڈا عادت کرے ماں چا ونڈا پورا رون رسی استا مڑی کور رانوم ورزم پا قبر متیازی کو دا چا عدد کی پا قبر گستر گرون دا قوم دا دا چا سازشو چی مولای پا دی مردار عدد کرے دے دا دا چا سازشو چی مولای پا وظیفو غختو بانده ستاسو پا جماعتونو کی عادت کرده. نن ستا پا ټول کلی کی چنی گرزی او خیر غواړي، او آغا خیر راضی و ستا پا جماعت کی امامی خوری کم امام چی تا خدای تا وکیل کی پا مسلا بانده او ولدوالین نرستو آمین پیوه. دا دا چا سازش دا پدری سوا کالا دو سوا کالا دا انگریز حکومت سازشو چی پدی قوم کی ملا زلیل کا چی سبا نیغا خبر نشی کولی. ایو ملا لچا مستو کٹوائی رو چی مستو کٹوائی رو نو ملا ورتای چی خو جنہیں تا خوچر شملیم نروڑی دانن دی ماست سر کرو ویدا پیشو جو ٹکڑی و مور میویل چی می تویا و مولا تایا اس مولا مستو کٹوائی پس مکر ایشتی دانو جنہیں پا جڑا شوی دان ویل خو ما یا خوڑلی او یا توی کڑی نو جاڑی سلا ویل مستو پس نجارم دی کٹوائی که بمینیاد شپی متیازی کولی. ما ستاسو وظیفه زه ارش پا گور ارش پا ستاسو ترکاریانم زه ارش پا گور چی مولا علی ورکوی ارش پا دا مولا و دا طالبان تاسو بوزی کورونو تاو بیا پی مری بخی دا خدای قهر موات پا خبر پویگی که نپویگی
دچن ستا په دروازه کې ولاړی خیر غواړي ځان له خیر غواړي نو دا اب خدای ته ستا وکالت څه کوي ته ورته د سپي په نظر ګورې نو خدای به ورته څنګه د عزت په نظر وګوري خیر که ستا په نظر کې یو سړی معزز وي نو اله به د هغه خبره ته خدای ته پیش کوي او ځان به پې خلاصېږي چې ته په خپله هغه ته د سپي په نظر ګورې وظیفه راوړې خدای مو بخ نه ده پاتې داسې وایي که نه زمونږ ښځې ورته داسې وایي که نه وایي په ایمان چې په کومه شپه په کور کې ناست یې د لاډ میکاله د قانون وکیل ته چې ورشي بله خانې ته د انګریز د قانون وکیل ته چې بله خانې ته ورشي او کیس تی وي ورسره ته ووایه په ایمان چې دا وظیفه چې کومه د خدای وکیل ته جومات ته ورلېږې دا ټوکړه به هغه د پیرنګي وکیل ته وروړي ور بیړې پښتنو ور بیړې سو زره چې غواړي ورکې ځکه چې هلته دې کیس تبا کی ششن کی پیشی دا مجسٹریٹ سره پیشی دا او بیا د های کورٹ وکیل او نو شل زره او دیر زره نو د پیرنګي د قانون های کورٹ تا وکیل له شل زره روپۍ بله خانې ته ور وړې او د ټول ژوند کیسونه دي چې چاټ کم عدالت کې پیش کړې هغه له سړه ټوکړه په ټوکرۍ کې ور واچې خدای ته ګورې اوس دا کوم عقل دی او دا کوم هوش دی چې د دې وکیل په خوله به م زه خدای نه ځان خلاصومه چې دا چاته سړه ټوکړه په وظیفو کې ور واچو